او کته د خپل پیغمبر د حالات او بالکل نه خبر تا تا د پته نه لګی دا پیغمبر سوک ته تا تا د پته نه لګی دا رسول الله مبارک سه صفت ته قسم په خدای کې په دو منټه کې دی اړه په لاهور کې یو کال د جرنالیزم پرچاوا د جرنالیزم پرچاوا هغه کې سوال لیکلو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر نوٹ لیکے لیکن په حضور پاک یو نوٹ لیکے صاحب داسې ګلونه خلقو دړولیو چې هغه بیا اخبار تا غره وتل چا لیکلو چې آپ صلی الله علیه وسلم کشمیر میں پیدا ہوئے تھے حضور پاک کشمیر کی پیدائش چا لیکلو چې آپ صلی الله علیه وسلم مکہ میں ایک مالدار گرانے میں پیدا ہوئے تھے میٹرک تک تعلیم اپنے گاؤں میں کیا اور پھر اعلی تعلیم کے لیے آکسفورڈ یونیورسٹی چلے گئے میٹرک کا پورے تعلیم پر مکہ کے کڑے دے اور بیا آکسفورڈ یونیورسٹی تا اعلی تعلیم لتلے دے اور دا سڑے پا موٹر کی دھوکہ کی گئے کہ نہ دھوکہ کی دے پیغمبر سکے دے رسول اللہ مبارک سکے دا پیغمبر سے پتہ لگے قسم پا خدا کے پتہ وتا لگے دے دا پیغمبر دا تاریخ میں سخ خبر دے دے دا پیغمبر بین سلی دے دا دے دا پیغمبر حالات سلی دے لی دے دا سب پتہ رہے دا میمان دا چاہ دا برکت نہ رہے دے نہ دے خبر نرونو کہ دا ختم نبوت عقیدہ مضبوط الغوار ہے کہ دا دے دا کارنی کر خشی و دا دے زبان ختم نشی یا دا پیغمبر رسالت او نبوت تنگنے والغوارے بنیاد دا دے کہ دا حضور پاک دا حالات او دا سیرت او دا کردار نظام خبر کے او پاک اعمال ہو گئے پہ بنیاد دے زمانو او دا خو رسول اللہ مبارک فرمائی انا آخر الانبیاء دا ٹھول پیغمبران و اخیری پیغمبرین و مسجدی حاضر آخر المساجد او زما دا جمعات چه مسجد نبوی دے دا اخیری اغا جمعات چه پیغمبر جوڑ کرے دے دینا پس ببل اغا جمعات نی چه پیغمبر جوڑ کی دکا پیغمبر نرد دا نبوی جمعات اخیری جمعات دے اور بلا روایات تی حدیث ایتونا او دا عقیدے سر تعلق لری عقیدہ مصدا کہ رسول اللہ مبارک پٹول و پیغمبران و رسولانو کے اخیری پیغمبر و اخیری رسول دے دا سیدا کنا نبل پیغمبر راغلے دے نشتا انا براش نبل رسول راغلے دے نشتا او نا براش او پاتش و خبر دا مردا غلام احمد تو بابا سمنا پیغمبر دا سی لکا دا غا گیدل چیو دا غا بوتل چیو پیغمبر خدا خدا دیر مقدس شخصیتی دا خوٹٹے کے مردے اگر مرزا غلام ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں ہرگز نہ مرتا کبھی ٹٹے کے بنائے ماں اگر خویا زلوئی ویز مہدی ماں بیاوئی ز عیسیٰ بیاوئی ز نبی کل زلی کل بزوری کل بل و کل بل یا وقت دا خدایا داوم کرے اس پیر بچی حلق تیل گروس تو شنو بیاوی نا دما مطلب دانو بے دبی دی مافی اگر خو پخپل یو کتاب دید آغا ما سر اشتا خدایا حقیقت الوحی آغی که خواغی لیکل دی بیده بیده ما فی تا دی زنانو یو بیماری رازی پا میاش که ماهواری وطا وی عربی که وطا حیض وی ویده ما کل کل حیضم رازی دا روغ دی ویده ما کل کل دا ماهواری بیماری مرازی وی خدایا پاکا میدام دا خلق و پیغمبر دی دبا نیم خلق ایمان رو دلتا پا افغانستان کی او باز شو امیر عبدالرحمن اغت خطو لے گوی پا ما ایمان رو رسول اللہ مبارک با بادشانو تخطو نا لگل کنا دم خطو لے گو وی پا ما ایمان رو اغا خو پارسے کی و تب دخط پشا اولی کلوی این جا بیا دلتا راشا نوری و تغگو نک این جا پختو کے پارسی لپزی بنا دلتا بیا مانا راشا دلتا راشا دلتا خط رو رسیدو نو دا میٹنگ رو گفتو وی آقا خمات تلی کری چی این جا بیا دل تراشا چاوی سیب تل پکار دی کلالو او دا کابل دا یو باچا در باندی ایمان روڑی بطور کابل مخپلی بعض وقتو پام کو قدم وانا لی گواری کلالی دن این جا جوڑا ای گواری پریدی دینا اگر نبیا چا تپوسو کو وی تاگو تو چی این جا بیا دل تراشا تا دی وقتا سکول
وی کدی خدای زما غتول راسته وکړ داس هندستان نه دی زما غتول خدای راسته وی ما بس داس چل ور سره کړو چې تر قیامت پورې با چا د پیغمبره نوم بیا نه وغښته چې د پیغمبره مې د کابلیانو سره انټی پنټی کوي کابلیانو سره خکرې جنگی افغانیان خود زمون پشان ندی اغی خود دو پنزوس دا کافرانو طاقتور ملکونا دا سی از غلول چی دا جس پری پورین خطی دل او تختی دل دا افغانیان کلا که زمان خود طالبان اشنایان پا گلیر دی نما تا کلا ویو گو رکنا ستاسو پا علاقه که دا پیغمبره دعوت شوی دا زمون کابل که خورسوک دعوو کی من غلکی نمانا ستاسو کابلیانو که میو تیر شوی دی دو سر گپ لگو افغانانو کې میو تیر شوی دی هغه به وی لا اله الا الله احمد نور کابلی رسول الله احمد نور یې نوم احمد نور کابلی رسول خو چې دا ټکی وو که نه د افغانانو رونی وو داسې که چې قطرې قطرې یې کړ دا خو نر قوم دی زما شیخو علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه مونږ سره ډېرې ناستې پاستې کړې یو ځل ورسره ناست وم سره نور ملګري ګوانم د دې شته چې به داسې په دغه کې خوشحاله رخ بانو بیا به مونږ داسې بعد تپوسونه کړ مې حضرت هغه آریا سره سیکانو سره هندوانو سره د دارالعلوم دیوبند طرف نه مناظر او مناظرې به کول دارالعلوم دیوبند کې ډېر لوی عهده باندې و د فلسفې او د منطق دا کتابونه ورسره مې اورېدلي مو چې تا قادیانانو سره هم تاسو جي مناظره کړې ده او تاسو ګټلې ده ویو مې خو به ډېر دلایل تاسو به ویلي خو داسې یو خبر راته وکړئ جي چې هغه داسې یو ټوس غوندې خبرې او داسې په درس پکې هغه پړ شوي نو هغه چې به خبره کوله په پوزه به یې لاس داسې راغلي افغاني صاحب دا عادت و او ګویا لفظ به وي ګویا کې نو چې په پوزه به یې لاس راغلي مونږ به یې دریاب روان شو وی چې رانه یو تپوس دو که چه مولانا صاحب دا نبوت دا خدای رحمت دی که نده دا خدای نعمت دی که نده وی موتو چه بلکل دا خدای نعمت دی نوی دا خدای نعمت ولی بنده وی چه دا اخیری پیغمبر پیغمبر بوده سلام دی پره چه بلم راشی بلم راشی بلم راشی که کلی دا خدای نعمت بنده وی وی ما وطا نوٹ رو ویستا می چه دا نوٹ دا خدای نعمت دی که نده وی ما ته وی چې او دا د خدای نعمت دی خلک پې ډوډۍ اخلي خلک پې اوبس کی خلک پې جامه الي د خلکو په کار راځي د بچو تربیت یې پې کېږي وی ما ته وی چې دا نوټ ولې بندې پرې چې هر سړی کور جوړی کړ او چا سره به خپل څه به لګیا به یو هلته مزدوري به کوي بس هر سړی به لګیي او ځان له په کور کې نوټ جوړی که دروال نوټونه چې به جوړی دی جوړی به کنه د خدای نعمت دی ولې بنده وی چې زیات شي ښه نه ده وی نه نه کنه چې پکم د حکومت ټاپه یې هغه اصلي نوټي او چې د حکومت ټاپه پینې هغې ته څه ویلي کېږي جالي هغه ته نه شي جوړولی که د جوړ که جیل ته به ځې وی ما ورته وی ښه نو چې پکم پیغمبر د خدای ټاپه یې هغه اصلي پیغمبرې سي او چې دا کم تاسو جوړ کړی دی که نه دا څه شی دی لکه دا جالي دی جالي جیل ته به دا خدای ځي وی یو ډوټره ته ونه کو پیغمبر هغه دی چې د خدای ټاپه لګېدلې ده الله يعلم حيث يجعل رسالته چې پچا ټاپه د خدای اولګه دا پیغمبر دی خو چې کوم سکه باندې د بادشاہ ټاپه دغه ته سکه وي ابل ته جالي وي نو پچا چې د خدای ټاپه نه لګېدلې او دا ټاپه اخیری پر رسول الله مبارک لګېدلې دا هغه نه پس بل چا دا ټاپه نه لګي هغه ته جالي ویل کی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی خاتم پیجنه مهر مهر ستا وی سیل یو بوتلی که سادو خیالی اگه سیل بندی پا دی بوتل بندی سه لگی دلی سیل لگی دلی بندی داره دی نخدا دو بودا بوتل چی خلق اخلی پا بازار که حلوی 500 روپے بندی که گیر نو اگه بندی که نی بند پلاستک پی پوری که نی او که پلاستک دلری او سر کولوی سو که اخلی ولی وای کنه ځکه پته لګی چې دا خو تا د کور د اوبو نه ډک کړی دی او سر دې پې تاو کړی
او چې پکه مغه سر کله کیغه په چا کوچه کولاویږي او د پاته په پلاستکم تویسل ورته وي دا محفوظ دی دا را دی نه خده چې دا د کارخانه اصل شی دی دا څه شی دی اصل او چې دا سیل دی پیو نه پکه شی ورزی او نه ته شی روزی تر څو چې سیل دی نه مات کړي نو حضور پاک فرمایي زه ټول پیغمبرانو سیلم سیل دا پیغمبرانو بیلڈنگ پا ما سیل دے نتی سوک و تیسی چی دا پیغمبر ندے انا پا کسوک ور داخلی دیش او دا سیل او تا پچالا گولی دا دا رب العالمین لگولی نو عقیده دا ختم نبوت زمونگ دا ایمان سدا دا با مضبوط او ٹیٹ ساتو خوا دا تو با انشاءاللہ کن او کلک معمولی گوند پا کچا اخوا دے خوکل دا دا ایمان نوات خطا دویم خبر اخیری کوم ده ترونو محترم جناب مولانا طاهر زمان صاحب داغه ما شوبانو ختمونه پخپلو بچو علم وکي پخپلو بچو قران شریف زکه قران پہ وای حفظ پہ وکي عالمان جوړ کې چې څومره عالمان ډیری کنا نو استاد عقیدی د ختم نبوت او د نور عقیدو تحفظ او حفاظت پکې بنیاد داری اگر دے کہ دا قادیانان روانے کی چی کمو خلقو کی علم نی سوچ پکے نی چی دا چاپ خاندان کی دا چاپ قوم کی عالم نی او چی کم دے عالم موجودی او زی علم موجودی او دا دلیل والا کس موجودی دا اگر مختدیان او دا اگر شاگردان اس سکنشی برباد ہوئی دا گورا مولانا طاہر زمان سے سمر محنت کرے سمر بچوتے قرآن شریف یاد کرے دے حفظ کرے او په ناظرین قرآن ورته ویلی دی د هغې په کې د سربندي ده موږ به هغه ته هم دعا کړو چې خدای پاک هغه له خیر او برکت ورکړي دا خواري خدای قبول کړي او دا بچي هم خدای کامیاب قاري شهزاد صاحب دا ګوره معذوره دی غریب او تاسو له مدرسه دلته چلئ او ګڼ پیر ماشومان ته خدای فارغی زه په دې خیره کې زما یو دوست دی رور دی ما له هغه دعوت راکړو د هغه په دعوت راغلی مولانا اسدالله صاحب مدینه شریفه کې وي مدینہ شریفہ کی وی او دل تستاسو دی خدا انگو دا علاقی خود دل تتاو سر پاتے کی اگا بلو پا 20 تاریخ تلین او ما لراغلی وی تب خام خا دی پروگرام لرازی ورن دی روزو که در استلی ما در سونه می پروگرامونه می بن کری چوٹیانو که زمان دی روزو که نزا ناغتا بم دعا که مولانا اسداللہ صاحب تا که اللہ پاکی دا خیر او دا برکت او دا عافیت جن نصیب کی مولانا طاهر زمان صاحب تا بم کو که اللہ پاک دا درس تا مزید ترقی ورکی شاگردان اللہ کامیاب کی او د ختم نبوت دلته چې کم یونٹ تے ما تا پتہ نہیں تے جے سوک سوک دی پکے او کم تنظیم دے کم یونٹ تے کم بے میری کم بے نازم کم بے مرگری وی اللہ دے غویلم خیر برکت و عافیت ور کی قسم دے دے قطع خبر دا کہ تمرا خلق راغون کر مام دو سالور خبر ہے کوئی تاسو مورے دے اللہ پاک دے غویلم خیر ور کی او زمون ساسو دا ٹورن اللہ راضی شی اللہ تا زمون نراضی شی الله ته زمونږ ناراضي شي چې څومره دا نوجوانان راغلي دي دا بچي راغلي دي خدایا دا ټول د رسول الله مبارک د ختم نبوت په عقیده باندې سرشار لري خدایا ژوند او مرګ په د خپل عقیده باندې نصیب کړي زمانو استاد په دا پروګرام به جاري وي زنانو مدرسه ده دوی الله دې کامیاب کړي نور به څوک راځي لکه صحیح ده صحیح ده الله مو کامیاب کا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین